بسم الله الرحمن الرحیم. نوی ویډیو رپورټ سره زه یم سید قبل شاه. ګرانو کتونکو په دوو اهمو موضوع باندې به خبرې کوو. یو افغان کډوال چې آیا کیمپونه شته که ختم کړلی شوي دي. دویم چې کوم تېره ورځ سیز فایر اعلانات شوي وو هغه کې چې کوم دی نو 40 غنټې اووتې او 20 غنټې در دې دمه پورې پاتې دي. په دې دواړو موضوع باندې به خبرې اترې کوو. موږ سره سینیر خبریال ساجد ټکر صاحب موجود دی. ټکر صاحب په خپل پروګرام کې ورته هرکلی وایو. تhank you شاجي، ستاسو ډېره مننه او ډېر په اهمو موضوعاتو ستاسو مننه چې دومره ښکلي پروګرامونه کوئ. سر لومړنی خو راته دا ووایي چې کم افغان کډوال دي د هغې لایمل څه دی؟ څنګه چې شاجي تاسو وویل خپله انټرو کې دوه اپډیټس او مهم دواړه د افغانستان حوالې سره دي او د دواړو بلکې د پاکستان او د افغانستان په دې اړه په یو بل باندې انحصار هم دی، افیکټ کیږي، متاثره کیږي. یو چې کوم موږ به خبره کوو چې کوم هغه سیز فایر شوی دی نو د هغې خواوشا 28 غنټې بس برابریږي، 40 غنټې د پاسه وشوې، بس 20 غنټې پاتې دي چې څه به کیږي. په دې کې ډېر لوی پروګرس شوی دی او خبره موږ کوو چې پرمختګ څه شوی دی نو هغه د سټیټمنټس په بنیاد دی، مهم بیانونه مخته راغلي دي. خو زه هم لومبی به د افغان کډوالو حوالې سره خبرو وکړو چې د دوی حوالې سره ډېر مهم اپډیټس مخته راغلي دي او مهم خبرونه دي او ښکاري داسې چې د پاکستان او افغانستان ترمنځ دا کم تاوتریخوالی جوړ دی او جنگي صورتحال دی نو د دې ټوله نزله د دې ټول زور چې کم دی نو هغه افغان کډوالو له لاړ. لکه ګورئ نن وزیر اعظم صاحب چې د کابینې کم میټینګونو په هغې کې د افغان کډوالو ذکر کړی دی، ویلي دي چې 40 کالو نه زیات مونږه د 40 لکه افغان کډوالو دلته میلمستیا وکړه، نوره نشو کولی. 4-5 ورځې وړاندې وزیر دفاع خواجه آصف صاحب هم یو خبره کړې وه چې نور مونږ دوی ته ځای نشو ورکولی، دوی به ځي. نن د هغې وزیر اعظم صاحب پخلی وکړو دوباره تکرار سره، بیا چې د سیفران کم وزارت د هغوی لخوا چې کومه حکمنامه راغله، کم خبر راغی نو چې څوره هم کیمپونه وو په پښتونخوا کې د افغان کډوالو د هغې ټولو د تړلو احکامات جاري شو. که هغه پېښور کې دي، که مردان کې دي، که سوات کې دي، که دیر کې دي، که بونیر کې دي، کوواټ کې دي، که بنو کې دي، که مانسهره کې دي، که لکي مروت کې دي او که ډي آی خان کې دي، نو سپیرنګ داسې پکې یو نشته چې بس دا پرېږدي او دا ټول کیمپونه کلوزډ یادوي. ایگزیکټلی. نو دا یو ډېر لوی خبر دی او دا د سیفران وزارت لخوا یعنی د وفاقي حکومت لخوا د احکامات راغلل. انډیکیشن اشاره د دې دا ده چې نو ایکسټینشن، نو مور ایکسکیوزز او نور څه مطلب دی چې امکانات نشته. نو اوس په دې کې بیا 2-3 نور مهم پرمختګونه دي. هغې دپاره به مونږ کراچۍ هم لټو چې هلته چې کوم افغان ټرانزټ ټریډ دی د هغې څه ډیولپمنټس دي. د دې سره سره به 13 ورځ د پنجاب وزیر اعلی مریم نواز شریف په مشرۍ کې یو ډېر اهم میټینګ شوی دی. هغوی څه ډیسیژن څه فیصلې اخیستې دي، په دې به خبره کوو چې هغه څه دي. نو چې کومه ګورئ د ملکونو ترمنځ نن سبا ټول نه هم سیز هغه ټریډ دی او پاکستان ته هم ډېر ضرورت دی خو افغانستان ته ډېر زیات ضرورت دی ټریډ. نو د دې صورتحال له وجې چې کوم افغان ټرانزټ ټریډ دی هغه معطل دی، چې کم پاسز دي هغه منسوخ شوي دي، اوږده قطارونه د ګاډو ولاړ دي. نو یو خدا اثر راغی. ټیک ده. بله پنجاب چې کم دی نو د افغان کډوالو او غیر قانوني چې کم میشته خلک دي د هغوی خلاف د ټیک ټاک کاروایي فیصله کړې ده. صحیح. چې کم دغلته دي او نوی کیږي نو د هغوی به ډایرکټ په ډیپورټ کیږي. صحیح. دویم دا چې هلته ویسل بلوور سیسټم متعارف کړه مریم نواز چې څوک پټ پناه ګرځي یا پټیږي نو چې چا موږ ته د هغه نامه ځای پته وښوده نو هغه ته موږ باقاعده انعام ورکوو. لکه پټېدل پکې نشته. او که څوک داسې په غلطو کارونو کې یا د حکومت د احکاماتو نه سرغړونه کوي نو بیا په لکونو روپۍ جرمانه او په کلونو قید چې کم دی نو دا سزاګانې هم شته دی. بل یو خبر شاجي نن ډېر مخې ته راغلی دی، مهم خبر دی چې اوس په لکه پنجاب کې به کومبینګ اپریشن هم کیږي چې کوم غیر قانوني دي او چې کوم دغه افغان کډوال دي. بل پښتونخوا کې صورتحال دا دی چې اوس په پښتونخوا په بیلابیلو برخو کې وویشل شي د افغان کډوالو حوالې سره سیکټرز کې او د دوی خلاف به کاروایی کیږي. دا کاروایی به وفاقي ادارې او نیم فوجي دستې کوي باقاعده او دې ته به ټیک ټاک عملی جامه دا به د جنورۍ په میاشت کې په دې باقاعده کار کیږي، دا به ګپ نه وي. صحیح ده. او چې کومه لړۍ ده د واپسۍ د بیا ستنېدنې ټیک ټاک جاري ده، هغه نه بندوه د دې
جنگ له وجې دا 3-4 ورځې چې کوم لاره بنده وه نو په خپل ځای خو نور په هغې کې هېڅ قسمه د ودرېدو یا د ځنډ نور څه امکان نشته او ښکاري داسې چې دغې حالاتو هغه ټول زور چې کوم دی نو هغه دوی ته راغلی دی نو افغان کډوال اوس په ځي نه تجارت څه بهانه ده نه سبق بهانه ده نه نوره مسله ده اوس په دا ځي ځکه چې د کم صورتحال په بارډر باندې جوړ دی پاکستان افغانستان ترمنځه نو هغه ټول زور دې طرف ته راووته. ټکر صاحب مخکې به افغان کډوال ته ویل چې تاسو لاړ شئ هغې له به کیمپونو کې ځای ورکړو نو آیا اوس هغه کیمپونه شته که ختم یې که یا کلوز ډې ولې که وجوهات څه دي؟ بس ختم شو بس اوس خو کیمپونه ختم شو که نه د هغې خو افیشل سټیټس ختم شو حکومت چې دا احکامات جاری کړل چې دا وتړئ لکه تاسو ګورئ 2-3 هفتې مخکې په هریپور کې 2 کیمپونه په بردیر کې په چترال کې دا تړل شوي وو بیا به داسې وخت په خبرونو راتلل چې په مزه مزه حکومت لګیا و د خپل سمي مطابق چې چونکې په لکونو په میلیونز خلک دي نو دا دویم دلته احساس لره چې زه د انساني ضرورتونو په بنیاد باندې په مزه مزه روان و بیا د دوی باقاعده سکرینینګ کېده نو خو اوس چې دا کوم صورتحال دی نو په بشپړه توګه په یو حکمنامه باندې اکراس پښتونخوا په ټوله پښتونخوا کې چې کم کیمپونه وو د افغان کډوالو هغه وتړل شو. ټکر صاحب اوس به راشو سیز فایر اړخ ته تقریبا 48 غنټې دی ورکړی وی او په هغې کې چې کم دی نو 20 یا 40 غنټې ووتې 20 غنټې تقریبا پاتې نو څه به وایي؟ دا خو په دې مونږه ټولو چې کم خلک دي نو هغوی خوشحاله شوي وو چې زه امن غواړي ټول غواړي نو دا پرونه ماښام چې 6 بجې کم سیز فایر مخې ته راغلی و نو په هغې باندې اوسه پورې عمل درآمد شته دی 20 غنټې پاتې دي خو اوس په دا تجزیه کوو چې لکه دا به پاتې شي اگزیکټلی نن ګورئ زموږ د وزیر دفاع خواجه آصف صاحب یو خبر هغوی کړې ده او هغه باقاعده هیډلاینز دي چې دا کم ډزبندي ده او مطلب یې دا د پاکستان او افغانستان ترمنځ نو هغوی چې فکر کوو چې دا پاتې نشي او هغوی چې د دې کم جواز راوړي او کومه ویره څرګندوي نو هغه وایي چې ځکه چې د دې شاته تانې بانې هغه د انډیا دي او انډیا نه غواړي چې دا سیز فایر یا د پاکستان او افغانستان ترمنځ تعلقات دا د ښه وي یا د مثبت اړخ ته لاړ شي او دا موږ بیا وایو چې د دې سیز فایر دوران کې ځینې چې کوم قوتونه دي چې هغه په دې حالات خوشحاله دي لکه انډیا نو هغه به خپل حتی الوسه کوشش کوي چې هغه د خپل پراکسیز په ذریعه د خپلو ځینې ډلو په ذریعه باندې دې سیز فایر ته نقصان ورسوي هغې تشکیلونه خبرونه پرونه داسې راځي چې تشکیلونه جوړوي د افغانستان نه چې دې خوا راوړي او حالات ګډوډ کړي لکه نن هم تاسو وګورئ چې د فورسز په اپریشنز کې 13 خواوشا خلک چې کوم دي نو هغه وژل شوي دي نو دا د کوم ځای نه راځي او دا کم د سیز فایر ته نقصان رسوي که نه نو د خواجه آصف صاحب بیان په دې اړه ډېر زیات مهم دی بیا زموږ وزیر اعظم شهباز شریف صاحب په کابینه کې دا خبره کړې ده چې موږ ډېر صبر وکړو زموږ د صبر پیمانه هغه ډکه شوې ده او که افغان رژیم هغه سنجیده نه وي نو هسې د وخت نه ضایع کوي ګوره په دې کې اشارې دي او که سنجیده وي نو موږ د دې سیز فایر نه لږ مخکې هم ځو لکه خبرې هم کوو خو تاسو یو خبر درکمه چې ځینې سرچینې دا وایي چې په ډیپلوماټیک لیول باندې په سفارتي توګه دا ښه خبره ده چې د دواړو ملکونو ترمنځ په دې صورتحال کې رابطې شوي دي تماسونه نیول شوي دي نو خدای دې وکړي چې داسې وي خبرې اترې جنگ د جنگ مسله نه ده بلکې خبرې اترې دي نو په کار ده چې په ډیپلوماټیک طریقه باندې په پولیټیکل طریقه باندې سټیټ ټو سټیټ لیول باندې په دې باندې خبرو شي ګورئ دا بیا مونږ وایو او په دې څوک خفه کېږي نه خو د مسلو د حل دپاره سفارتي لارې چارې او سیاسي دا ډېرې ضروري وي خو د افغان چې کوم دولت دی یا مطلب یو بوري دولت دی یا طالبان رژیم دی نو د هغوی سفارتي تجربه یا سیاسي تجربه هغه نشته ټیک ده هغوی خو چې موږ په زور راغلي وو لکه د هغې اندازه موږ د امیر خان متقي صاحب چې کوم بیان دی په هندوستان کې ناستو لکه ګورئ د پاکستان او د هندوستان دا خبره مونږ بیا کو چې دوی خو تاسو د امیر خان متقي صاحب خبرو که خو هغې هم دغه وایي په خپلو خبرو کې او وختي یو بیان مخې ته راغلی و چې یاره دا خبره په ناسته باندې ختمول پکار دی دا په دې نه کېږي نو پکار ده چې دا خبره دوی کړې وه که نه لکه دا موقف دا دریځ دوره لیټ ولې شه لکه دوی خو هغه ورځ په هندوستان کې ناستو نو دوی وایي چې مونږ روس سره څه کړي دي مونږ د انګلینډ سره څه کړي مونږ د زبرځواکونو سره څه کړي دي نو مونږ خو دا وایو چې خبرې په خبرو ول کول پکار دي
نو اگزیکټلی ټولې مسلې د خوشحال بابا شعر دی جی او 3.5 کاله پخوا هغوی دا ویلي دي چې بندوبست د کائنات شي په خبرو یو تر سله صدقه شه سل تر زرو. نو بیا به هم بل دا چې شاجي دا دواړه ګاونډي هیوادونه دي، نقصان د دواړو شریک دی، ولس ته رسي، دواړو ملکونو ته رسي. لکه ته وګوره چې لارې بندې دي نو تجارت متاثره کیږي، نو ولس متاثره کیږي، نو 40 لکه افغان کډوال متاثره دي، ماشومان متاثره دي، بیا د دواړو ملکونو تاوان هم کیږي. او خدای مکا بیا چې څنګه مونږ وي ځینې ملکونه داسې دي چې په دې حالت خوشحاله دي، هغې د دې نه فایده اوچتولی شي، پراکسیز چې کم دی حالات نور هم ګډوډولی شي. نو پکار دی چې سفارتي چینلز استعمال شي، سیاسي چینلز استعمال شي او خبرې اترې وشي. نو دا د دواړو ملکونو په ګټه دي. بله شاجي تاسو ته یو خبر وکړم، چین هم چې کم دی نو هغه انټرسټډ دی چې د پاکستان او افغانستان ترمنځ په دې حالاتو کې کردار ولوبوي او هغه غواړي دا. ولې؟ ځکه چې هغه بل های انویسټمنټ کړی دی او هغه خپل هغه سی پیک فیز 2 چې کم دی نو هغه افغانستان او سنټرل ایشیا ته دغه کوي. نو په کار د خبرې ډېرې زیاتې ضروري دي. ډیره مننه ټکر صاحب، ډیره ګټوره خبرې زموږ کتونکو سره شریک کړي او وخت په وخت به چې کوم دی موږ دي ته نوې اپډیټس ورکوو او یقینا چې کوم سیز فایر ټایم دی ورکړی او 48 غنټې نو تقریبا هغې کې میکسیمم 20 غنټې پاتې دي او الله دې وکړي چې دا همدقسې پاتې شي چې مزید جنګ پکې نور جوړ نه شي. دا زموږ نننی ویډیو رپورټ، د بل ویډیو رپورټ پورې مال او زما ټیم له راکړي اجازت. د لوی الله په امان.